بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. پتہ یاد لرئی سنہری تقارر سینٹر، دکان نمبر 10، کوئٹہ شاپنگ سینٹر، لیاقت بازار، کوئٹہ۔ مولانا حاجی عبد الغنی صاحب، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت وكرمت وسلمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك دار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، صدق الله مولانا العلي العظيم. لدي جلسي صدر محترم، بزرگ حاضرین، علماء اکرام اور طور شرک دورہ جلسہ، دا کانفرنس قیاد لی خاص شخصیت تھی، ہوا شخصیت تھی چی مواتی کے ہم تسلیم کڑی و شخصیت او مخالف ہم شخصیت تسلیم کڑی، اگر شخصیت ہو چاہو کی و جامعیت ہو، دا وقت المحدث کبیر ہم ہو او فقیح العصر ہم ہو مفتی اعظم، او په سیاسي میدان کې حامل لواء سیاست،
او نور حفظ دا همت فکری یا حرکت بدنی چې متحرک فعال شخص و دا د چا څه پوښتنه ده او د تقوی دغه علم و په دوران وزیر اعلی تور کې د ده ژوند په کوډۍ کې و دېس کې امت د زنانو دپاره مستقل وخت و د هغو مسایلو د حل دپاره او کور کې دی په هغه کچه کوټه کې د ده زندګي وه چې د فرش اجازت یې هم نه ورکوئ مګر هغه وخت کې چې دی په سفر حج و چا بغیر اجازت فرش و هغه تاچولې د داسې صفاتو جامې سره د قرات او سره د کاملې پرهیزګاری تاجد کېږي یقیناً دا خو یې ډېره لو صدمه یوازې دنیا ته نه یوازې پاکستان ته نه بلکې عالم اسلام ته وه. مختصراً عرض دی په مخ کې دا کوم علما کرام دا ناست هغه دا ده چې آیات کریمه خدا فرمایي الله جل جلاله دوې طایفې پیدا کړې دي ومنکم کافر ومنکم مسلم یعنی د قرآن فریض باندې دوې پارټۍ یوه پارټۍ د کافرانو ده یوه پارټۍ د مؤمنانو ده. دا چې په مؤمنانو کې بیا دا تفرقه و اختلافات یا په عربو کې یا په عجمو کې یا ریاستي تفرقې دي او یا تنظیمي تفرقې دي. دا حکم نصیبي ده. قرآن پاک دا وایي چې دغه دوې ډلې ما پیدا کړې دي دا دوې طایفې دوې پارټۍ کافره مسلمه لیدنګنجکن د کافرې همیشه یو منصوبه بندي وي منصوبه بندي کې اقوام عالم غالبا درې قسمه دي. بعضې هغه دي پنځلس کاله مخکې د هغه منصوبه بندي بعضې هغه دي چې پنځلس میاشتې مخکې در کار منصوبه بندي بعضې بیا هغه عجز مخلوق دی چې د کار سره مخامخ شي یا نو دې پښې لاس ورځي. اول قسم دا مغرب و یورپ دی چې کار کوي منصوبه بندي پنځلس کاله مخکې ده په تارګیټ کې بی ترتیب ملکونه هم دي چې دا در سینه لاندې کوم بیا دا بیا دا بیا دا بیا دا په تارګیټ کې مدارس هم دي په تارګیټ کې شخصیات هم دي چې د بعضو نمونه به شاید د دې ځای ډېر لرې لیکل شوي وي. دا د هغه منصوبه بندي ده او پنځلس میاشتې مخکې چې منصوبه بندي ده هغه ته اسرائیل وایي چې نن یو چونی د مسلم امت په مابین کې مغرب او امریکې جوړه کړې ده. دریم چې د کار سره مخامخ شي پښې و لاس ورځي دا امت مسلمه دی. پر افغانستان باندې د ثور انقلاب مخکې ډېرې دروازې وټکل شوې چې د روس دروازه در باندې راخلاصېږي سړکان در کې جوړېږي او رابطې
درکی جاری دی تیاری ور سر و تورت نور توکی اتفاق ور توکی اجتماع وک مالداران په کاروبار اخته وو افسران چې وو هغه په افسرشاهي اخته وو علما په درس اخته وو چې د هغو حمله راغله دوی په خواږه خوب باندې بیده وو بیا پښې وو لاسونه غورځول څوک د یورپ خواته ولاړو څوک د ایشا خواته ولاړو امیر نسته اتفاق نسته یو ملا اعتماد خرابل نه لري یو ملا د بل ملا سبیری دغسې زموږ په خیال لکه څنګه چې روس باندې حمله د بې اتفاقۍ سره ده نن تاسې وینئ چې یوازې افغانستان نه دی امریکایان خواره دي په هر ښار او صوبه کې د پاکستان په سوو نه په زرو څوک په یوه نامه څوک په بل نامه او خصوصا د سفارتخانو په ذریعه په زرو کسان په پاکستان کې روان دوان دي او په غالبا څه تجربې هم کوي چې دغه خلق د دغه عمل په رد عمل کې څه وایي د دې اقدام په رد عمل کې څه وایي د دې اقدام په رد عمل کې څه وایي په افغانستان کې خو د ده بانه اسامه وو لیکن وروسته دا معلومه شوله چې هغه بانه د اسامه بې ځایه وو عزایم یې دغه دي چې ځان را نږدې کوي عظیم بلب دی وسی په پاکستان کې بیا نه یې باندې د حقانی نیټورک جوړ کړی دی د حقانی کار د دې په خیال په ترجیحاتو کې اوله ترجیح ده دا یو باندې ده په آسانی باندې دی پر پاکستان باندې راتلای شي لیکن پاکستان یا امت مسلمان منصوبه بندي نه لري ما تیر کالم په لاهور کې د بزرګ علماو اجتماع وو حضرت مولانا صاحب تشریف فرما وو سلیم الله خان صاحب تشریف فرما وو تکی صاحب تشریف فرما وو ما ورته وویل چې زما په خیال د مغرب یا د ادای اسلام یا د کفر د دفاع په دې لارې دغه نه دی علاج چې ملاقات وکړي د زرداری سره هغه یې منافقانه خبره درته وکړي چې داسې به کوو داسې به کوو داسې به کوو دغه علاج نه دی ملاقاتونه کانفرنسونه د حکومت د دې علاج نه دی حکومت خو یا غل دی یا ډاکو دی یا منافقانه حکومت د دفاع لپاره واحد علاج دا دی چې تمام مکاتبې فکر ګرچه هغه غونډه یوازې په نامه د علما دیوبند خو ما دا وویل چې دا کشکي در دې وسې وای یوازې علما دیوبند نه بلکې تمام مکاتبې فکر صرف چې الله ودانیت ته قرآن قرآنیت ته آن حضرت صلی الله علیه وسلم د رسالت عقیدتمن وي اولم مذهبي فاټیانې بیا عامه د مسلمانانو فاټیانې دا دې څلور جلسې وکړي یوه جلسه په پنجاب کې یوه په سرحد کې یوه په سند کې یوه په بلوچستان کې چې د علماو عظیم اجتماعی بیا با پلکو طالبان پا پسی بیا با پلکو دا طالبان و دا ملایان و دوستان متعلقین پا پسی بیا با پلکو حق پرست مسلمانان پا پسی زده امید کوم چې د هر صبح جلسه با در کرور کم نی پس سلور سر صبح کی دا جلسه وسی
چې پاکستان باید دا واکمن او مختار ملک وي په خپل پالیسی کې د ده اختیار وي د ده پالیسی د اغیار د طرف نه وي لیکن دا بیا د مې هم وکړه که چیرې حضرت مولانا صاحب د پارلیمنټ څخه لري او حضرت مفتی تکی صاحب د مدرسې د خطو خیال لري ما او موږ هم مدرسه کې لرو بالکل پر ډاګ ده پر بارډر ده د کابل په نظر کې د اسلام آباد په نظر کې هغه کوم واته سوه در زرو پورې طالبان سبق وایي ما موږ درته چې پاکستان ریښې خېږي د اسلام ریښې خېږي مدرسه به د لس کال دپاره بند کړو لهذا زما په خیال باندې که چیرې د پاکستان د امتي مسلمه سه د پام موږ غواړو د زورور کافر د اژدها کافر بې له دې څخه چې په پاکستان کې څلورې غټې جلسې نه وشي چې هغوی پر تمامو مکاتبو فکر وي ما ته نه معلومیږي بل حل که چیرې هغه راکې خور شي افغانستان کې خو لا طالب شته غرو غونډی شته مقابله شته پاکستان کې نه هغسې طالب شاید پیدا شي نه به روزنه پیدا شي نه هغه غرو غونډی نه هغه اتفاق مات معلومېږي اوس حالات قرائنو څه دا معلومېږي چې په افغانستان کې شکست پرده دی د پاکستان دپاره بانی پیدا کوي الله جز مردا کانفرنس ذریعہ وګرځي د پرمخ قدمو د پاره د پرمخ عظیم جلسو د پاره د پرمخ اتفاق او اتحاد د پاره آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين خطاب فرما رہے تھے جمعیت علماء اسلام کے بزرگ رہنما حضرت مولانا حاجی عبدالغنی صاحب اب آپ سے مخ